بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء إلى آخر الآية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم دویم سفارہ د سورۃ بقرہ آیت نمبر 214 214 آیت نمبر ام حسبتم د دې آیت مبارک نا ما قبل آیتونو کی د انبیاء کرام علیہ السلام راتگو او داغی پا ذریعہ باندی اللہ پاک کو دبازی قدرات قدرتونو او دا موجزو اغا موجزات ظہور بے اوکو او باوجود داغینا د زد او د عنات په وجه باندې ډېرو خلکو بیم روګردانی اختیار کړله. دې آیت مبارکی باری تعالی فرمایي ام حسبتو آیا ګمان تاسو کوئ ستاسو ګمان دا دی ان دا چې تدخل الجنت تاسو به داخل شئ جنت ته ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبل او ندی راغلی تاسو ته په شان دا کسانو خلو چې مخکې تیر شوی دي من قبلکم ستاسو نه مخکې. آیت مبارک شان نزول کې مفسرین نقل کوي ډیر اقوال د دې په تفسیر او شان نزول کې مذکور دي. یو قول دا دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خانہ کعبی دا سوری تا یو سادر تو وغیت ایڈر والے بعضی صاحب اکرام ارالل او دا حال چولی دو نسوالے ہو سوالے ہو چیرہ من باندې به دا تکالیف او دا ازمایشتونه او دا حالات کم وخت دویم قول دا دی چې دا بعضی صحابه کرامو چې نوي نوي ایمان یې راوړی وو هغوی د جهاد په موقع باندې دا سوال وکړو. سوال یې دا چې د یره دا حالت به کمه پورې وي، یعنی ناشکري ونه کړله په هغه خپل حال باندې ناشکري نه وه، په هغه تقاضای بشري لکه یو انسان وی را هغه ایمان دی چې رزق مال الله را کړه کله بر الله رزق را کوي. بشری تقاضا سره انسان کله سوال او کې خدا هغه مقصود نه وی نه ګیله شکوا د الله نه وی یره سړی وی کله الله پاک مال شفا را کوي دا مقصد نه دی چې ګنې نه را کوي یا ګیله شکوا یو بشری تقاضا سره بازی کرت انسان خبر ای امدا سو الله پاک دی د پاره د اطمینانی قلبی د پاره وای خچ تاسو ګمان دا کوي چې موږ به داسې جنت ته ځو او حال دا دی چې تاسو باندې د هغه خلکو په شان مؤمنانو په شان چې ستاسو نه مخکې تیر شوي هغه شان حال خو په تاسو باندې نه دی راغلی هغه شان ځکه مستهم البأسا رسېدلی وو هغوی ته تنګسیم و ضراء او تکالیف سخت مصیبتونو او تکالیف هغوی ته رسید وزلزلو او جرقلولی شو وزیدلی وو هغوی باندې داسې سختیت راغلی حتی تر دې پورې یقول الرسول شوی هغه رسول د هغوی ته چې الله کم رسول لېږلو هغه هم اقتضای بشري هغه هم وی والذین او هغه کسان وامنو چې هغوی ایمان راوړه معاهو د هغه رسول متا نصر چې د الله مدد به کله وي. باری تعالی ورته وفرمایل الا خبردار ان نصر الله قریب الا حرف تنبیه خبردار د الله پاک پرې باندې خبر شئ د الله مدد او نصرت ته اوس ته نږدې دی.
تفاسیر ذکر کړی دی چې دې کې صحابه کرامو ته اطمینان قلبی اور کوله چې د ما قبل مسلمانانو باندې کم حالات چې راغلي هم ورې پتا سبحانه نه دی راغلي. داسې حال او ما قبل امتونو د انبیاء کرام علیه السلام په امتونو باندې داسې حال هم راغلی چې بعضی مسلمانان به کفارو ولا یو غډ غل وکنسته او هغه کې به د مرې پورې هغه خخ خخ هغه به د لوږې او د تندې نه چغې والې والې هغه به شهید شو. داسې وشو چې بعضې به یې خخ کړل او هغه به بیا په کاڼو باندې د هغه اثر وشي. داسې حالات هم په هغې باندې راغلی دی چې هغوی به یو زناور پورې اس پورې یو خپه وتړ او بله به په بل پورې وتړ هغه به په منځ باندې سي. زکریا علیه السلام یې په عره باندې بن اسرائیلو هغه کټ جسم یې ولد وټ. صحابه کرام ورته وایي چې تاسو په دې حال باندې صبر اختیار کړئ. تاسو نه مخکې چې کوم خلکو په هغې باندې هم داسې حال راغلی و راغلی و خو ستاسو نه ډېر سیوا په هغې باندې ډېر سختیت په هغې باندې بل شان حالات تیر شي. دې پورې چې هغه هېته چې کوم رسولان موږ لېږلي وو په هغې باندې هم هغه حالات به دومره سخت شو د دشمن د کافر د طرفه چې به اقتضای بشري سره به هغه رسولان هم وي چې د الله دا مدد به کله راځي. باری تعالی وفرمیل الا ان نصر الله قریب بشکل د خدای پاک هغه نصرت او هغه مدد نږدې. هر زمانه کې و مومنانو باندې قسمه قسمه حالات ازمایش او سخت او تکالیف راغلي دي او خدای پاک ورسره بیا خپل مدد او نصرت شامل حال کړی شامل حال کړی. محبوب علیه الصلاۃ والسلام مبارک سید صحابه کرام دا حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ داغم سمر په بدر ته سره ابو جهل او داغی ملګرو شهید کړي. نور صحابه کرام سره کم کم حالات دینو کم کم حالات خدای پاک ته دنیا کې بیا غفت او عزت ورکړو. یسالونک تپوس کیتانا ماذا ينفقون چه سخرج کو ممتا. ایت مبارک تفسیر کی مفسرین نقل کے شان نزول کی شکل مکی مکرمین حجرت صحابہ اکرام مہاجرین و مدنی منوریت مجری کی انصارو کیا مہاجرین کی کم موچ راغی مال حال سخو راغی ویچی منگد اللہ پلار کی سخرجو سشی ورد. محمد علیہ السلام مبارکو نے تقوص قل ورطوے پیغمبر علیہ السلام مان فقتم آغا چی تاسو خرج کوئے من خیرین دخبل مالا جن دے مال تم خیر ہوئے بشر دا دی چی آغا پس تم تیبانے خرج نفلی الوالدین پس حدا حق دا خرج دا مور و پلار دا پارا دیم نکی دا مور و پلار بانے سو خرج چکی ولقربین اخبلوانو باندے ولیتام و یتیمانو باندی والمساکین او محتاجو باندی و بنی السبیل او مسافرو باندی دی بانی خرج کول دا نیکی دا و عبادت دی. وما و هغس تفعلو چی تاسی که من خیرین دا سنیکی فا ان اللہ پس بشک اللہ پاک بیهی پاغ باندی علیم او حده تاسی سخرج کوی او سکوی نو کاغتا سمال نفاق فی سبیل اللہ د خدای د رضا لپاره په مور او پلار باندې خرج کوي مور او پلار سره احسان کوي د خپلوانو سره کوي خپلوان یتیمان دی باندې خرج کول دیم عبادت او بیا د دینه پته لګی چې دا والدین مقدم کړل په دې مال خرج کولو چې دیم یو نیکی ده نو د دې حق په دې بچی باندې او په تمام احسانانو کې د ټولو نه زیات مقدم او بیا د خپلوانو بیا د یتیمانو یتیم هغه هم یو حق لري په نورو خلکو باندې چې د هغه خیال وساتلی شي. روایتو کی راضی چې کله یو انسان یو یتیم پسر باندې لاس کی دی دا
داغه دلاس دلان دي چې څومره وختره له او دلاس له شفقت او رحمت خوي هغه مر نه کې دي انسان ته الله رب الجلال ورکه چې دا یو یتي پر باندې لاس والمساکین او المحتاج وبني السبيل او المسافر باري تعالی او فرمایل چې هغه څه چې تاسو یې کوي یو ویني کې نه بس الله تفاغي باندې علم نه پاک علم نه دا بار نه د الله پاک به تاسو ته هغه عوضونه بدلې درکوي کتبا پرسکر شوید علیکم القتال پتا سبان دی جنگ کول جہاد وہو کرہ لکم او حغب حغا کرہ لکم چاگر دیر سخت لکم ستاسو یادا چی وہو کرہ لکم تاسو اغیل ربت گنے وعصا او دیر کرتی ان تکرہو تاسو بد گنے شین یوشی لرا وہو خیر لکم او دا بهتر وستا سره پار دیر کرتی تاسو به اختزای بشری او شی بد غنه فاغستا سره پارا آی کی خیر دی دا جهان ستا سره پارا خیر دی چې دا فتنه کفر او شرک ختم شي واسا او دیر کرتی ان تحبو دا چې خو خوی تاسو شین او شلرا و هو شر لکم او هغه بد وستا سره پارا بد وستا سره پارا والله یعلمو اللہ تعلم اللہ خپوئے گی و انتم او تاسو لا تعلمون تاسو نپوئے گی رفاق تا دیبان علم دے چی کم شیستا سر پارا بہتر دے و کم شیستا سر پارا بہتر ام حسبتم آیا گمان تاسو کوے انت دخل الجنت چی داخل بشیطاس جنت تا ولما یاتیکم مطل اللذین او ندر سیدلی تاسو تا پشان داغ کسانو قلعو ترشیوی دی من قبل کم استاسونا مخی مستهم الباسا او رسید الواغیت تنسیا و ضروع او تکالیف و زلزلو او جرقل و لشیو حتی تردی پوری اقول الرسول چوی اغی رسول والذین او آقسان و منو کیمان روڑو معاو او داغی سرا متا نصر اللہ کلب بمدد اللہ علا خبردار ان نصر اللہ قریب بشک مدد اللہ نزدیده یسألونک تفوس پیتانا ماذا ينفقون چه سخرج کو قل ورته پیغمبر علیہ السلام مان فقتم آغا چه خرج کوی تاسو من خیرین دخل المالنا فلیل والدینی پس آغا دا مروپلار دا پار ولا قربین و فلوانو باندی والیتاما او یتیمانو باندی والمساکین و مقتاج و بانی و بن استبیل و مصافر وما تفعلو آغا چه تاسو کوی من خیرین دنیکونا فإن اللہ فس بشک اللہ فاک دینی فاغی بانی علیم کو حدے کتبا فرض کړه شوی ده علیکم القتال پتا سبحان دی جنگ کول و هو کره لکم او غیل ربت گنه استاس رب تاسو یادا چاغا ناخوا خده لکم استاس رب پارا و آسا و دیر کرتی ان تک رهو دا چی تاسو بد گنه شینی و شیل رو خیر لکم و آغا بیتر وی استاس رب پارا و آسا و دیر کرتی ان دا چی تقیب و تاسو مخوی شینی و شیل رو و هو شر لکم او آغا دیر بد وی استاس رب پارا والله الله فاك يعلم دير خطوي وانتم وتاسو لا تعلمون نفويه بسم الله الرحمن الرحيم ام حسبتم آية غمان تاسو كوي انت دخل الجنة داچي داخل بشيطاز جنتا ولما ياتيكم مثل الذين او ندر آغل تاسو تفشان دا كسانو خلو كي ترشوي دي من قبلكم تاسو نمخي مستهم الباصاء رسيد الواغي تتنسيا والضراء او تكليف وزلزل او جلق ولشر حتى ترضي فوري يقول الرسول شبه الرسول والذين او كسانوا امنوا ايمان رولوا معه دايسرا متى نصر الله كلب بمدد الله على خبردار ان نصر الله بے شک مدد اللہ قریب نزدیدے یسألونکا تپوس کیتانا ماذا ينفقون چس خرج قل ورطو پیغمبر علیہ السلام ما انفقتم آغا چی خرج کا ویتاسو من خیرین تخبل مالا فلیل والدینی اس خرج کے پمورو پلار باندی والاقربین او خبلوانو باندی والیتاما او یتیمانو باندی والمساکین او محتاج باندے وبن السبیل او مسافر باندے
وما تفعلوا او ها غچ تاسو کې من خیرن سنی کونا فان الله اسفشک الله پاک به پاغي باندې عالم کوه دے کتب پرس کړه شوی دے علیکم القتال پتا سو باندې جہاد وہو کرہ لکم او بد گنیتا سغیلرا وعصا او ډیر کرتی ان تکرہو تاسو بد گنے شیئن یوشیلرا وہو خیر لکم او ها غب بہتر وستا سر پارا وعصا او ډیر کرتی ان تحبو تاسو پخ گنے شیئن یوشیلرا وہو شر لکم او ها غب بد وستا سر پارا واللہ یعلمو اللہ ڈیر سب ہوئی گی وانتم لا تعلمون او تصنف ہوئی گئے.